دا سے شوق نه وای چې فرعون ما غوندو لا د فرعون غوندو لا ز ابو جهل غوندو ولا هغه انسان وزه انسان دا سے شوق نه وای او ګتاو ته ولا شاته فرعون غوندو دا خبره بده بشني دا ته ابو جهل غوندو دغه هغه انسان او ته انسان هغه دسترګه تا دسترګه هغه دبشه تا دبشه خدا نسبت بیا بد بشني دا نسبت دته عیب ښکاری خدا عیب نو تشکاری خپل جان نبی سره برابر وای ما غوندو ها ما غوندو انسانو حالانکه نبی علیہ السلام فرمای ایکم مثلی تاسو شوق ما غوندو مخت حدیث مبارک تا ټیم کم دا مسلم شریف تا او صحابی رضی اللہ تعالی عنہ لا سے سجدائے درد کولا سجدائے حدیث مبارک اوږده مختصر بیان او صحابی علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا یا رسول الله لاف نو سجدائے سجد ډیر زیات نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل توک مبارک په سجول زبان به ورچې سلای ا صحابی فرمای دا سے ټیکس لای لکه څوک سجدلای نی دا سے الله کریم چې کومه دا لاس می ټکړای سجد ورسلای درد ورسلای لکه څوک سجدلانی مسلم شریف تا بل حدیث مبارک تا حضرت فویق رضی اللہ تعالی عنہ یا صحابی رسول اللہ فرمائی دو سترگو نظر لارائے رونس لائے نظر کار پیش لائے رالا اللہ محبوب فاتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سترگو نظر میں لارائے دید میں ورکس لائینا یا رسول اللہ کرمو کا نبی علیہ السلام دا فرمائی اید ما صحابی ارنز دو صاحب فرمائی نبی علیہ السلام خپل توک مبارک ہاں ما پہ اغسطر مبارک تیر کڑائے فرمائی ما دے اللہ پہ ذات کا سمین چاہ شرنگا ماوال اول دید کے دائے اغنہ میں زیادہ دید بے اخلاف لائے دے اللہ محبوب توک مبارک صرف کمال دا تو آئے ماغن دے انسان ہو اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ ویشتو مبارک سے اللہ دورہ کمال اشادہ چپا غیبان سینکڑوں احادیث موجود دی صرف توک مبارک بند اللہ پاک بے شمار حدیثان سکن دی کتابوں سے موجود دی حضرت بشیر بن اقربہ رضی اللہ تعالی عنہ دا صحابی رسول دا فرمائی دخ صحابی زبان سے لکنت رالائے زبان بے آوتائے صحیح با غیدائے مسلائے تلفظ بے صحیح مسلائے دا کولائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ببرگاہ سے حضر فلائے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما زبان کار نکائے زبان میں اشنی صحیح جگہ دائے نسو نبی علیہ السلام فرمائی حدیث مبارک دا مصنف ابن ابی شیبہ سے دا حدیث مبارک موجود دا و نبی علیہ السلام خپل توک مبارک شکم دا آغای تلا زبر باسا پزب و شیش لائے فرمائی شکلہ توک مبارک پزب بانے وردولائے اللہ کریم اخ صحابی تا دا سکشلائے زبان وکڑائے چو طول صحابونا خواجہ جگدہ بخ صحابیہ فرمائی دا سے اللہ کریم شفا وکڑا چا اغا لکنت اغا شا زبب عاشمتا اغا بیماری اللہ پاک بالکل ختم کرا اور حضرت صحابی بارے سے راجی السبل الہدا والرشاد سے دا حدیث مبارک موجود دا فرمائی بیمار سلائی اور دا سے بیمار سلائی چھے حکیمان نا علاج اکڑائے صحت نا دان نا امید اسلائی آخرانے ساگانے کشلے اے نبی علیہ السلام پر باگاہ سے یاو کس اولا جلائے کاسد اولا جلائے چا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم شو دوائی یا چا حکمت یا چا دعا ترو شے چا اللہ کریم مفتا صحت راکی فرمائی آ صحابی لارائے اللہ محبوب تورا لائے خبرہ ہوتا تیرہ کڑا اللہ محبوب لش خطر واقفتے آ خطر پخپلو توک مبارک باندے لمبے کڑے ادا اخ صحابی تاوا کڑے چا دا ورا او دا اخ بیمار تور کو آ قاسد آ صحابی فرمائی چیزا حیرانو محوری ششیر بماتا اللہ محبوبو دعا بر شئی لابا دوار تکی لابا وظیفر شئی لابا بلدہ سے غر شئی لجغن دے خطے اخپل توک مبارک باندے مجلائے خیر ما یقین پوخو چا اللہ محبوب دا عمل دا جیسے بے ضرور حکمتی فرمائی ما آغا لجغن دے خطا
لږ غوندې چا توک مبارک الله محبوب په لګوله او خټه یې لمده کړې وه هغه مې صحابي ته ورکړه صحابي ته مې ورکړه فرمایي چې کله له زبان له خولې هغه خټه مبارکه تېروله الله کریم فورا داسې شفا ورکړه لکه 2 کسو ته بیماري تېره کړې نه الله پاک داسې شفا ورکړه عزتمن مسلمانانو ورونو الله کریم دې موږ ته الله محبوب سره په صحیح طریقې سره مینه نصیب کړي ها نن امت کم طرف ته روان ده نن تاو ما اخر په دغه شی باندې سوچ کړای دا چې الله محبوب تاو ما پر رسول دعاګانې کړې دي شور الله محبوب تاو ما ها دعا سے یاد ساتلو سفر سے حاضر سے ها جنگو سے هر حالت سے الله محبوب تاو ما دعا سے نه ورکړي من اخر مستفکار چې آیا ما داسې عمل کړی ها میلاد مبارک ما سره روانه ده ها د میلاد مقصد د جلسو مقصد څه شایدا صرف ناری نه دی صرف جلدی نه دی د مقصد دا چې ته الله محبوب سیرت پیژنې ها قسمه قسم عالمانو نه ته بیانونه واره الله محبوب اخلاق الله محبوب کردار سنت نیک عمل په صحیح طریقې سره روان سي دا د الله محبوب محفل میلاد مقصد دا ته الله محبوب اصل اخلاق اصل کردار چا دشمن سره دا داسې رویه وا چې کوم رویه به سجون سره وا ته چا د بدو سره کول د بشور سره کول ها الله محبوب الاخلاق نه ځان خبر کو کردار نه ځان خبر کو من کوم طرف ته د معاشره روانه ده من کم طرف ته تاو ما مسلمانانو ذهن جوړ دا ها الله دې الله رسول الله او چوک نستا اخرت تیاری او چوک نستا ته اخرت ته تیاری کو اخر دې وجه دا چې نن موږ قرآن او حدیث نه ځان خبر کړای دا کمزور ده قرآن او حدیث نه ځان لري کړای دا علماء نه ځان څخه دا لري کړای دا علماء نه نفرت کوي شو خلق نه نفرت کوي ها بد محفلان بد ناستای بد کردار شکم دا اخرا بده باندې اختدا الله کریم دې مشدا هر قسم گمراهینا هر قسم بیمارینا هر قسم بد عقیدینا الله پاک موږ محفوظ کی